عن ابي نجير العرباد بن سارية رضي الله تعالى قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة अबू नजीह सैयदना अरबाज बिन सारिया सुलमी लुतवी दावे खानदान सरे ताल्लुक़ है और ताल्लुक़ अस्हाब सुफ़ा सर होंगे सुफ़ा अबे के डके तो हुई दुंगाची तो हुई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी की दीनी तालिब इल्मा वलपा यो चबूतरा यो उनका चबूतरा समझाचे तो बदीने मुनव्वरे मुलाकात करी नाग बनी दी सिद्ध रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नबा ताकि को तरफ था यो डब्बा बंदरा और खले करते की दारे तो सोफा हुई ये सोफा वाले बाद दीन तालिब इल्मा नासपास दुष्परे नरते खल्क़ बागीला ख़ुराक का कम हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकल कला ख़ुराक के तो जब ख़राब है खुशियाँ नजर आओ दा खल्क़ हो चली बदी ज़रो मियाश बार दे जीव बदले जाओ पर मोर बरा और दे तरीके सरा अल्लाह दीन खिदमत करते हो बल्कि हम डेरे ज़माने पूरे का रिवाज हो कि खल्क़ बाद दीनी तो लवा व इमदाद हो और आज काल में हो तो तदरीजन रसीद ख़त्म शुरू होगा कल ख़त्म शुरू ज़रूर के दीनी मामला रस और दूरी की लेकिन ये सरे चिकन दीन का भी ना कभी आवर से दूर हो जाए तो दादा खल्क़ को ज़िम्मेदारी चलावर ज़रूरत न पूरा हो अगर दखल को दीनी ज़रूरत पूरा की और खलक ना हो दुनिया की ज़रूरत पूरा की पदर बुनियाद मानेगा योगदार मखन शुरू असहाब सफ़र के बाद इधर से होती चलागी मदुन निश्तरे राग मोरी निश्तरे नारी डेर वक्त पाती की तो दे असहाब सफ़र और दबेल और यही दिगी चिदेड़े कदीम इस्लाम ने सलोरम या पिंदम नंबर बाने दे इस्लाम को इख्तिलाफ से लगी लेकिन दे कदीम इस्लाम दे सहाबी बाने अल्लाह यरा और अल्लाह मुलाकात और अल्लाह से मिलने डेरा गालिब हुआ ना रोक ले जरूर सहाबों के अजीब अजीब खलक दे तब बुक्काई हुआ अहद में बुक्काई देर जुली दुनिया अल्लाह दीदार करे मुश्ताक हो तो अल्लाह दीदार हमारे न वगैर ना दिया सरे चिमुलिशी ना अल्लाह से मिलाए तो करे करे वाले जवान चिया अल्लाह ज़माडू की जानिशु उम्र में देश हमारे डेर याद है कि माह रमज़ान लोग दास सहाबे कराम से देवई अरबाज बिन सारिया रज़ियल्लाहु अन्हु वाज़ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौइज़ा यो तालीम दे तालीम दीन खुद हो पाए की से छुट्टी नहीं तो तालीम सिलसिले की से छुट्टी राशि लोगों का तजुर्बा दादा चाहे तालीम बर्बाद तालीम यो मुसलसल अमल है पदेह कयावदम के प्राचीन तालीमी मसला पदे वजह तालीम के
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ته छुट्टी نه ورکړي، یعنی هر وخت قرآن ته، هر وخت حدیث ته، هر وخت دین ته، په دې کې چھुट्टी نه. دا غي وجه دا چې قرآن او حدیث د انسانانو لپاره داسې ضروری دي لکه څنګه چې د دې لپاره خوراک څښاک ضروری دی. خوراک څښاک باندې زموږ جسمانی ظاهري وجود دا کلکی ترقی دی، او دینی تعلیم او تربیت باندې زموږ ایمان او زموږ اسلام ترقی دی. دا زموږ خلک کم عقل لسی چې هغوی دا خپلو ځایونو کې داسې خلک مهیا دی چې هغه د دین ښیي او دی هغه بوج ګڼي. دا بوج نه وي، دا ډېر ضروري دی چې دیني تربیت لپاره. ایک هو پیغمبر چې ته چھٹی نه کړي، البته وعظ به رسول الله صلی الله علیه وسلم په هفته کې یو ځل کوو. وعظ دې ته وایي چې ملګري کېنوه څه داسې خبرې ورته ور یادې کړه چې دې وجاړي، آخرت ورته ورمخې ته کړه چې لږ ویېږي، عمل کې صفائی راشي، کوتاهي عملي راغلي چې ختم شي. وعظ ځان لسي او تعلیم ځان لسي. تعلیم کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم چھٹی نه کوله، وعظ به هفته کې یو ځل کوو. اور هغې وجه صحابه کرام دا فرمایي چې کراهت الصامة علینا، په دې وجه چې اسنا موږ په دې باندې تنګ شو. په وعظ باندې سړی تنګېږي او وعظ کوي. افتری وگی ادھر واس نہیں بس یو تعلیم دے دین خود دلی نہ پائے گی، چھٹی نہیں کرا. بیار نارینہ اصلاح چی کیدا زنانہ ہوئے چی یا رسول اللہ مو کو نارینہ سر وقت شکر ناستے اتنا پردے فقہ ہمارا ہے مسجدم تنگ دے. بیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغیر مفتہ کی ورز برکا پاگر وز بانے وا صحابیات و سراس وک نارینہ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وعظ ځان رسول. دا دینی سیستم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زمانه درشن او ساده باندې کار دی. دا خبره چې کوم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د وعظ خبره ده او د رسال مصطفی ده. وعظ یو کو نصیحت یو وعظ ویل شي نصیحت خپل خبره رسول د زړه د کومې نه د همدردۍ په بنیاد د دې لپاره چې بني آدم چې پوه دی څوک کوتاهي کړي چې هغه عبرت واخلي، نصیحت واخلي. د وعظ او نصیحت ضرورت موږ ته شته دی. علماء ورته وایي، فضلاء ورته وایي، اساتذه یو تعلیم دی، تعلیم ضرورت عوامو دی. څوک چې بې خبرې څوک چې خبردار دی هغه ته تعلیم ضرورت نشته دی، هغه ته د وعظ او د نصیحت ضرورت اشته ضرورت. لکه انسان غافل شي کله کله شیطان یې دوکه کوي، خپل نفس په ګټه کې راشي او دوکه کېږي، دین تېرېږي. نو دې وجې نه څوک پکار دی واعظ چا خبره ویاده وګوره یو نصیحت دي یو پیغورونه ورکوي دواړه ځان له خبرې دي. زمونږ خلک وعظ نه کوي، پیغور کوي. د دې وجې نه هغوی د بعضې کسانو بلکل نوم اخلي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه دغه نه وه. هغه به وعظ کې دا فرمایل چې دې خلکو له څه شوي دي داسې داسې کارونه دي، نو به یې راوړل. هغه کار به یاد کړ چې بعضې خلک دی داسې کار کوي، داسې کار کوي، داسې کار کوي. کوم چې غري او هغه کار دي نه خپل ځان پوهېږي. زموږ دې زمانه کې به داسې چې هغوی دی نه یاد کړو اس کیا بھائی اشارہ نہیں کوئی خبر بند نہیں. تو سنت مطابق چې کوم سره واعظ کوي نه پسې د خلکو خیال لري چې دا ما یادوي. دا خو اردو کې متن لګا چې چور ګیراړي میں پھینکتا دا غل په ګیره کې خاصه ګیره چې یو سړي کې یو جرم نشته نو ولې هغه خبره په ځان راوړي. نو دې مطلب دا چې دغه دا جرم شته. بار کے واعظ جدا سکتے اور پیغور کول اور شرمول جدا سکتے. انسان نے شرمول نہ کہی کافر سغے شرمیدل نہ جدا خبر. وعظنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منتواز و نصیحت. داغه وعظ نصیحت چې کله خیر هغه نتیجه صحیح
वजलत मिनहल कुलूब, वजल दावेल की यरेदुल, वजलत मिनहल कुलूब जुड़ून हो यरेदुल पारे वाले दाखिरत जवाब दे है न कोई यरेदुल द जन्नत ने मतुल जो यरेदुल न हैरान से चल्ला में मुंह दरा की तो वाली दा आवाज असर दा से पकड़ा दे चारों ज़रूरत कुछ अच्छी ज़रूरत है और खबर है कुछ इसी ने प्यार आ गया असर स्तर को किस कराई वज़राफ़त में हाल उयून और स्तर के आगे न हो गए ये रोज़ और को फ़क़ुलना या रसूल अल्लाह नमुगवेल ए अल्लाह रसूला कान्ना मौइज़तुम मुवद्दिइन गोया कि नसीहत दा चारे चपरे खुदुन के मुंडा ना खुदा से नसीहत ते गोया के तासु दवा दे दो फाओ सिलान मुंडा वसीयत होगा वसीयत माने ये ताकीदी खबर तो वसीयत इस्तेमाल करे करे अल्लाह दा पाक यूसी तो अल्लाह फी औलादिकुम लिज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन वसीयत की तासु अल्लाह वसीयत असल की वेश पक्की खबर को हुक्म मुस्तहकम खबर मजबूत खबर तो वही वसीयत कला कला वसीयत ऐसे ताकीदी खबरें तो हुई लेकिन टोलो मोमिनान बारके कुरान फरमाई फरमाई तवासो बिसब्र तवासो बिलहक तवासो बिसब्र यवाज़े द कम सरे चमर तिलीज़ी यवाज़ ला खबरें तो वसीयत न है वसीयत इस्तेमाल आरवे के द हर एक की खबरें द पार कोशिश कहा अल्लाह ते क्या रसूल ते क्या मुसलमाना आपस में करीब मौत चिकम सड़ी दा खबरें तो वसीयत पदे हुई चाह दमाग हालात जिंदगी उम्मीद दागना लाई चलेवा खबर समझ आगे तो वसीयत पदे हो जाए फाओ सिरान मुक्त वसीयत होगा दाने मतलब चे रसूलुल्लाह के अंदर वफात की गए वसीयत हो ना कारी राशि रसूल की है नमुक्त सकला का खबर होगा अगर जमा वसीयत दारे उसी को बेतक़वल्लाह है तो दास तो वसीयत को बेतक़वल्लाह है अल्लाह न पड़े बता दो दीन द दोनों से जुनू बुनियाद तक़वा बचकेरल सड़े निदान द शिरक न बचकी तो कुफर न दे बचकी तो बिदअत न दे बचकी द अल्लाह द नाराज़गियां निदान सने उसी को बेतक़वल्लाह अल्लाह द नाराज़गियां इंसान अगर बचकी चे इंसान द अहकाम मनी कम चे द कौल दी या गम मनी पागे अमल दी और कम चे द न कौल दी लागे न दे मनी पागे अमल इस मुख्तसर ये जुमला के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन तक़वा द डोल दीन मिलाक गुड़ा तक़वा चे इंसान के अल्लाह ने रनी हर से और जिकले इंसान के अल्लाह यर राशि दागत नाराज़गियां इंसान वेरीगी नबिया दे मुत्तकी परहेज़गारी दे द मासीना दे जराइमोना जान बचली वेनाच व समय व ताआ तासुबा फरमान बरदारी के और खबर होने तासुबा मलिक चिकम वज़ीर आज़मी सदरी दाराके कम मशर दे ता खबर होने व समय व ताआ वाइन तामर अलैकुम अब्दुन अगर का पता सो अमीर जरूर लिखी उम्रे सो उम्रे ने आगा पता सो अमीर जरूर लिखी भाई साहब एक ना वतकोस को जिया रसूल अल्लाह कागा बिल फरस द गुनाह कारों की संग हो अगर ये आगा को ऐसा लाल गुनाह पोश दासल के दागेसरी शराफत या कमाल माने ये खबरें बुनियाद सुधार है अगर आए कि केवल फर्ज यो सकेद यो अमीर ना इक़्तिदार रखनी यो सब की फसाद बनी जो नहीं बिगाड़ व पैदा की बना पैदा की दाए असर वसूल खत्म ये हदीस बुनियाद तक है ना मतलब नहीं जैसा है समझ कला गलवास तास अमीर नाकार सही
لیکن قوم بدا خبر مدی دې وجه دا چې کله داغه نه خلک اقتدار اخلي دا وخام خپل دفاع کوي او خپل دفاع کې وا قوم او حکومت یو سره جنگي د دې نتیجه بچاته دي غیر مسلمانان आपस کې کمزوري دا مطلب ځان نه بیان دا هم دې عالم لیکل لئلا يؤدي الى ظهور الفساد وتهيج الفتن بين العباد ځکه دې سره چې کومه فتنې پیدا کیږي دا یې بیا مخکې نه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانه نه تر اوسه پورې ټول مسلمانانو هم دا کار کړی کله چې دا انقلابي خلک پیدا شوه دا یې ټول اسلامي ملکونو تباہ او برباد کړی ہر اسلامی ملک کے سن سے بغاوت کی ہو لگی یہ امیر دس ہے یہ بات سمع و طاعت ہوئی وسمع و طاعت وان تم امر علیکم عبد بعض احادیث میں راضی کہا عبد حبشی کستوری بعض احادیث میں راضی کہ کہا سر اس کے پشان ہوگی نا ډېر بچک لے اور جس طرح سے امیر شو راہ طاعت ہے تو سیاسی امیر ہو نہ کوئی کو جہل ہے حدیث ہوئی نہ اور دے ویلے کرے عمل پہ دے کے نہ حدیث سے ہو سنن نبی داؤد اور سنن ترمذی روایت تبلیغی جماعت تعصبی نے کبھی یہ امیر اچھا مقرر نہیں کریں مقرر خلاف کوئی یہ شپارہ یہ اسی کی ټول جماعتونه دا چل گئی پاکستان کې څومره سیاسي دینی جماعتونه دي که غیر دینی جماعتونه دي راغلي یو امیر او دا غي امیر اطاعت غي ځان لازم دي حالای جنده کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم امیر یادی نه دغه نه دي هغه هغه چې دا پلاس کې اقتداري اختیاري حدیث کې عام امیران نه راغلي دا واضح انتظامی کار سوا مطلب دا نه دا مخالفت وکړي دا نه مطلب او دا حدیث مطلب دا امیران نه دي دا حدیث مطلب هغه امیر دی چې هغه سره اقتدار وکړي اختیار وکړي دا سمع او طاعت لازم دي ترکه به چا کفر بواح نه کړي کار کفر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دو خبرې وکړي یو الله سره دروغ دی لا تقوا او یو ملک روک ساتل مسلمانان روک ساتل دی فساد کرنا اور مخبول ناپدی کی کہ سغیر امیر اطاعت وَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا اور یقیناً پتا سکی کہ سوک جوندے پادش ہو نخواہ مخواہ وڈیر اختلافات ہوئی اختلافات ہوئی اختلاف نہ خبیر وڈیر زیادہ اختلافات سیاسی خلق خبریں دینی خلق بسول گروپوں کے قسم اور ہر سڑی پل فرمان بردار اور مقلد تھا ڈبل دا سے دشمنی کھولے جاتا ہوئے گنڈار اسلام اور کفر دشمنی داڑے لوی مصیبت سے یو سڑے چ قرآن سنت دعوت ور گئی اور یو مسلک باندې نہیں روان اور دائی تائید نہ کی دو خلق کا تبدل ہو گئی نن موږ ته ضرورت دا سه افراد دی چې قرآن او سنت داخله کړو غوړي په دې باندې ټول اختلافات دي وَإِنَّهُ مَن يَعِشْ مِنكُمْ فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ اختلاف د ختمولو طریقه سره هغه دا چې تاسو باندې لازم دي زما سنت نیول یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اوقات سنگ کرے آشانت تاسو اوقات کوکے اختلاف مختلف اور زمان رستو سنت دو خلفاء راشدین صحابہ کرام تو راشد دی لیکن اصطلاح کے خلفاء راشدین رنبنو سرو صحابہ سیدنا ابوبکر سیدنا عمر سیدنا عثمان اور سیدنا علی رضی اللہ عنہم اجمعین یہ تو خلفاء راشدین دیکھ اصول لاشو چی اوقات بطور دلیل
د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نشي او د خلفای راشدین په عهد کې نشي هغه ته دین نشي لنه خبر ده کوم چیز چې بطور دین هلته موجود دی هغه دین دی کوم چیز چې هلته نشته هغه دین نه وایي دا څه نه دی چې ته داسې وایې نو څوک وایي زما نیکه داسې و څوک وایي پلار داسې و څوک وایي پلار یې مولوي صاحب داسې د خپلو مشرانو بېعزتي مه کوئ د هغې وجه دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه علاوه د نورو خلکو نه غلطۍ کوي صحابه کرام هغه محفوظ دي هغې کې که څوک غلطي وکړي نو بل د هغه لاس نیسي دا به نه کوي هغې نه وروسته دا حرکات نشته دا طور طریقه نشته یار سره ځان له ځانه ډنګوي د دې وجه د اختلاف د ختمېدو واحد طریقه ده هغه دا چې صحابه کرامو کوم دین قوم ته پیش کړو د هغې لمونځ څنګه و روژې څنګه وه حج څنګه و زکات څنګه و ناسته پاسته څنګه وه ملاس به څنګه و تجارت څنګه و بس کوم شی چې هلته کې دی هغه دین دی چې هلته کې نشته یو څه دی د دین نشي مختصر الفاظو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اختلاف د ختمولو خبره کړې اول د صحابه کرامو اجماع ده دارنګې د صحابه کرامو کې د خلفای راشدین خبره ده او خلفای راشدین کې بیا درجه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اقتدوا بالذین بعدی ابا بکر و عمر زمان رستو دو صحابو پسې وځي ابو بکر و عمر مطلب دا دی چې کله خلفای راشدین کې اختلاف راغی او ابو بکر و عمر کوم طرف ته نو تاسو خبره دا اختلاف د ختمولو طریقه دا آسان کار دی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین مهدیین مانے ہدایت یافتہ دا مهدی اللہ دیتے ہدایت ورکړه ابو بکر عمر عثمان و علی رضی اللہ عنہم دا خلفاء راشدین دی او مهدیین دی و سنت مانے د صحابه کرام او تابعداري کې عمل کو آسان کار نه دی تاسو جملو روان دي عضوا علیها بالنواجذ پدیوان خپل جامې کړې ته وسره ویل چې کله ماشوم سره څه شي او دې داخله هغه لاس کوي او چې بیا به زور اوري نه اعلان دي کی سمجي کوي او چې کله کوي چې اخلي نو په دې وره دې عضوا علیها بالنواجذ تاسو سنت باندې دوه درته دې دور کې ورته دي نه 200 نمونه ورته رابلانه جیسے تو ایس نہیں سادہ مسلمان ہے ارے مشکل کار ہے عضوا علیہا بالنواجذ زما سنت باندې د خلفای راشدین سنت باندې تاسو خپل جام کړی کې نواجذ فکر کې خلق بلا تختی تاسو نه په مختلفو شبهات او اعتراضات باندې تاسو ولا نه زما سنت او د خلفای راشدین سنت باندې موږ خلک علماء دي چې موږ جلا ورشي هر یو ځل خپل مشران مخکې کوي چې نه نه موږ ور پلان کی تعبیر مونږ په دې ګروپونو کې خلک خپل نه صحیح سوي هغه عالم بدرستی لیکن ته خلک تقسیم نه خلق وحدت تر اوصل پسې کیږي پدې کیږي چې سره د صحابه کرام عمل سره خبره وخت دي چې قوانین په خپل ہر سڑے بلاوی کہ اکابر د پلان کی جماعت اکابر د پلان کی اکابر د پلان کی لگا ہے بس قوم تقسیم کی سیاسیان تقسیم کا سو علماء تقسیم اتحاد نہ راځي په صورت اتحاد په دې صورت کې راځي چې هر سړی قرآن ته او سنت ته او د صحابه کرام عمل ته خلک روبلی اتحاد راځي دا کم کسان چې موږ خپل علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین د دې نه علاوه وسې وی یاکم محدثات الامور ځان ګره د هر ناشنا کار نه بچ ساتي ناشنا کار هغه ته وی چې په دغه زمانو کې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بهترین زمانہ خیر القرون قرنی بیا دغه زمانہ ثم الذين يلونهم بیا چې دې بصیرا بیا چې دې بصیرا جدا موږ واخلو زیات نه زیات نو سلو زمانه نشي یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانہ
यो द सहाबे किराम ज़माना यो द ताबीन ज़माना अवल चाहे पसी नज़दीरा पागे पसे पाए के हक गालिब थे इश्तियार कर अब मैंने सही अंदाज की और याद दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़माना द सहाबे किराम ज़माना और ताबीन ज़माना तो ताबीन दिल दिया लेकिन तब ताबीन ज़माने के देर खलक बीदी नशे हो सोम यफशुल करे बागे दोस्त बदरो बश तो दर ज़मानों के कमकार पतौर दी आ वकले पुलिस और आगे जरूस तो के खबर ही दान नहीं खबर मुखले राय के तो सुन्नत है कोई दान नहीं खबर आने ना सुन्नत तो सवाल नस्लीम सा होगा लेकिन आते जी कमकार के रहे वो यासर का या दूसरा होगा लोग तो पजोड़ बने भी कोई जमून खलक दीन तवल न की बदलार भी के तरीके कुरान का सुन्नत तो दावत वही याको मुहदसात लोगों जान साथे द नवे नवे कानून पिछले नवे काम नकल को पदीन को दागे वजह दारा चिफाइन में कुल बिदात मुदारा हर बिदात हर नई चीज चिप दीन के राजी और सहाबे किराम ज़माने को नहीं आगे तसवी बिदात और गुनाह अगर कलागे शगल लबूजी अगर कलागे शगल ज़िक्र अस्कारी फिर ये सुन ऐसा खलक हफ्ते की योजन जमगी यो सरे वक्त ज़िक्र दी तो खलक का ज़िक्र को शुरू की कई नबिया के जज़र देवन तो करे बेजुबान की गरीबी और जिबा जन्म नखरी गई सो लुटना रही सो क्या उसे की सो इन सवाल का सबब है तकरीबन हर खानका के इलाका की अरे रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़माने के ज़िक्र दाद तरीक़ा ना अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दागे खुरैद है वाला है आगा लेट राय कोर्टन आए तपोस की तकम जई साथे अरे यार तो सखलक मारी दिलो अरे पदे तरीक़ा से कर देव शबशो अरे अरे सारो तरीक़ा दा पदी के दे औकस को खेट की शैतान मुर्दारी जी दा टुकुन मुबर दे हो बस सहाबे किराम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान में अवदन बेशक सहाबे किराम तो नूर साहब कुरान में पारी में जज़ब न आता टुकुन रहना ताबे रात दी मेरा शी हदीस मतलब लारे द ये खबर रहा कि रोजाना नवे नवे चीज राजी वो सब नवे नवे चीज और जमून खरा के ऐसा कंप्रोमाइज हुई और ऐसा रोग हो गया तो हुई पागे खर्च की अखराजात की हुई नवे नस्ल तामख ला जवा खबर ना कम दीन के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करो आगे कैसे चल रहे पकमत तरीका चार जिक्र अस्कार को दुआगाने को ले सुन्नतुने को नफलने को रोजीने को हज हो ज़कातुन आगे किस चले और यार आतिश मुसीबत तेरे खल खुदाए चे दिन पनुमाने बिदात खोली अजीब व गरीब बिदात हर सरे पर मुर्दाबाद और पर जिंदाबाद के जमात रसूल मुमकली जमात जिंदाबाद हुई और जमात दुश्मन तो वगैरह मुर्दाबाद हुई दार मुसलमाने हरकत नहीं मुंगा क़यामत के नज़दीकी को रोज़ाना नए नए फितना पैदा की देना अल्लाह से पनाह वाले नऊज़ु बिल्लाहि मिनल फितन मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन अक़ूलु क़ौली हाज़ा